اور للاس ور کوي او کلش تدې چې خطلې د نور نه پورته چې جبرائیل وستا د مخ خایسته څنګه کاته چې جبرائیل وستا د مخ خایسته څنګه کاته کنه لمبي وې خطی د هر وزر نه پورته زه د خپل طرف نه ابراهیم ته چون کډوي ور کوټه لږ د هډو لوی لوی خلک راوستي تازو پر استیج باندې چې دا ډېر لوی سترګو ور خلک دي دا شان دي زمام مشران مخامخ ناس دي خسته خسته ځوانان ناس دي زه نه غواړم چې په خې خبرې وکم او یا تاسو وخت ضایع کوم خو چونکی دا ملګرو فرمایش دی نه دي فرمایش ته بازو مال اکثر خپل شیرونه په خپل بیاد راځم نو اپی زمې کمزورې ده خو یو دوه درې شیرونه تازو ټول ملګرو ته ډالې شي سبل شانتی خیسته ای سبل شانتی خیسته ای ده کنان خوچر تنه سبل شانتی خیسته ای ده کنان خوچر تنه یخ گولیا ده یوسف ده خاندان خوچر تنه سبل شانتی خیسته ای ده کنان خوچر تنه یخ گولیا ده یوسف ده خاندان خوچر تنه خبری پی خور ده سرگور و پی غلو خار ده خبری پی خور د سرګور او پیغلو خار دی لکه سمره خوله افغان خو چرته نه خبری پی خور د سرګور او پیغلو خار دی لکه سمره خوله افغان خو چرته نه سفر شیر په کیسه ګلابا په بڼو دې سفر سومانی خاري ګلاب په بڼو دې سفر سومانی خاري زما د زړه په دشتو کې روان خو چرته نه چې شیر د خپل قوم د مینې زیګند شي نه دا لالی تا غذر وش روحان خو چرته نه نو دا دی زمیر صاحب او ټول ملګرو فرمایشو کو دا چون کې کرن خان ویل تا ټول باور دې خو زه وې م چې د مینې په مذهب دې هم سفرې کم کنا د مینې په مذهب دې هم سفرې کم کنا یو خپل ایران مخ کې دې رهبرې کم کنا سلور وړ رکات رانه دوستر کو کړه ساوا سلور وړ رکات رانه دوستر کو کړه ساوا چې دا مون بیر ته مات کم د سرې کم کنا او صادق سے بخنه واړه ما صادق سے ګنا دا یو جنې وی ګنا دا ک به خې کا به رکې کم خو بنا ګنا دا ک به خې کا به رکې کم خو بنا مولا سو ګرانه خو لغواړي چې ورې کم کنا بیخی کا بی رکیگم خو بنا مولا سوک را نخل غواڑی چه وره کم کنا گل رخ را تا دستر و گلان دستری ستری گوری گل رخ را تا دستر و گلان دستری ستری گوری گیری تڑی دا زلپ ور بسر کم کنا بیخی لکا یا قوف ور بچی هر سڑی اڑن دیگی بیخی لکا یا قوف ور بچی هر سڑی اڑن دیگی با دی خار کی یوسف سی خبر کم کنا باچا دغه سړی د پیراونیت خلاف راوته باچا دغه سړی د پیراونیت خلاف راوته د زړه په سلطنت کې مقرر کم کنه نور څو زما مغرور سنت پور ترا کته شي خو یو درویش روخان دې مراوره کم کنه